السلام علیکم شاهین کلیک چینل کې دلته حال کړی وایو امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ خوشاله وي ژوند په مزو کې به وي په سوشل میډیا باندې یو بل ډیره زیاته بے شرمه ویډیو اپلوډ شوې ده سلیم کوکو اپریدی دوستانو یو ولک سره غلط کار کړی زنای کړی بدکاری کړی او د هغه زنا د هغه غلط کار مکمل ویډیو په سوشل میډیا باندې اپلوډ شوې ده ښکاری په هغه ویډیو کې چې سلیم کوکو اپریدی خپل ځان بربند کړی خپل جناستی شو کړی خپل جناستی خلکو ته خودلی او هغه الک سره خو کلی عام غلط کار کوي دوستانو نن سبا ډیر زیات سوشل ورکران دغه خپل ځان مشهورتیا لپاره د خپل ځان مخکې کولو لپاره داسې قسمه ویډیوګانې په سوشل میډیا باندې اپلوډ کوي چې هغه ویډیوګانې زموږ د روان نسل خرابوي سلیم کوکو اپریدی دغه ویډیو څنګه اپلوډ شو په دغه ویډیو کې کم کم کارونه شوي هغه ټول کارونه به تاسو سره دلته په دې ویډیو کې بیانوم زموږ د ویډیو خامخا وګورئ چې مکمل حقیقت نه یې ځان خبر کوي دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانې لپاره زموږ شاهین ټیک چینل سبسکرایب کړئ نشان خامخا وکړئ زموږ هر یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي تر څو پورې به په سوشل میډیا باندې داسې بې شرمې ویډیو اپلوډ کیږي داسې شرمناک کارونه به په هغه ویډیو کې کیږي او هغه شرمناک ویډیو بیا په سوشل میډیا باندې وایرل کیږي او خلک یې ګوري په میلیونو په میلیونو کسانو باندې هغه ویډیو کتلې ده موږ په هغه کسانو باندې لعنت وایو په هغه کسانو باندې افسوس کوو کوم کسانو چې دغه ویډیو وکتله دغه ویډیو دومره ویوز ورکړل دغه ویډیو دومره شیئر کړل دغه ویډیو دومره مخکې کړه دوستانو دا تاسو ته ښه پته ده ستاسو ذهن ستاسو شعور دا مني چې دوی د پیسو لپاره داسې قسمه کارونه کوي نو بیا تاسو دغه ویډیو ته دومره توجه ولې ورکوئ تاسو دغه ویډیو بار بار ولې شیر کوئ چې په هغې باندې هغه کسانو ته تاسو هغه ویډیو ورسوئ چې کوم کسان هغه ویډیو نه کتل غواړي دوستانو تاسو پرې هغه کسان هم په هغه کتلو باندې مجبوره کوي چې بیا په دغه ویډیو کې دوی وایي چې په دې ویډیو کې داسې کم کار وشو چې سلیم کوکو په کې داسې قسمه ویډیو وایل کړه دوستانو دا دلګان دا خنزیران د خپل ځان مخکې کېدو لپاره د خپل ویوز د وسلو لپاره او د خپل ځان پیسو ګټو لپاره پیسو لپاره دوی څه نه کوي نو موږ ته پکار دي چې موږ په ځان کې ډېر شعور پیدا کړو او دغه ویډیوګانو ته دومره توجه نه ورکړو دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ شاهین کلیک چینل سبسکرایب کړئ نشان خامخا وکړئ زموږ هر یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي.